نو ټول علماء کرامو ته زما تر طرف نه د عاجزانه درخواست دی چې داسې قسمه الفاظ داسې قسمه خبرې داسې قسمه تلفظ په ژبو باندې مراولي چې پاغي په وجه باندې عالم ته او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم میراث خورو ته ګوته ونیول شي او داغي په وجه باندې او ستاسو په وجه باندې چرته عالم دین بدنام نشي قوم ته سخایو مونږ قوم ته څه سبق ورکو چې زما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پټکي زما په سر باندې موجود دی زما سره چې کم دی په ما باندې د عالم دین نوم چې کم دی هغه پروت دی آیا په دې علماء کرامو کې به یو په حق بل په ناحق زمانه نه ویډیو نن د مولانا جمال حسین روغانی او د دوی سره چې په سوشل میډیا باندې د کم ملګری جلب روان دي د هغوی په حق کې ده دا پیغام زه امید کوم در به چې تاسو ټول به دغه ملګرو ته دغه علماء کرامو ته زمونږ ډیر زیات محترم دي زمونږ ډیر زیات قدرمن دي زمونږ مشران هم دي او زمونږ الحمدلله هر عالم زمونږ د سر تاج دی تاسو به دا ویډیو هغوی ته ضرور رسوئ ګورئ جی دا کومه جګړه چې تاسو په سوشل میډیا باندې روانه ده د دینه امت ته څه خیر نه خورېږي زما دواړه وروڼه که مولانا جمال حسین روغانی دی نو هغه هم زما د سرتاج دی که دا بل عالم دین دی هم زما د سرتاج دی تاسو چې په سوشل میډیا باندې کم خبرې اترې په یو بل پسې کوئ نو حقیقت دی چې قوم په دې باندې ښه متنفره کیږي او قوم بیا وایي چې یاره د دوی علما کرام په خپلو کې په یو بل باندې چې کم دی نه هغه ساړه نه خوري په خپلو کې په یو بل پسې خبرې اترې کوي مونږ ته به دین سرنګې وښیي او مونږ ته به سرنګې چې کم دی د الله رب العالمین دین راورسوي او مونږ د هغوی په خبره باندې سرنګې باور وکړو خو یو هم قرآن راخلي په هغې باندې قسم کوي او بل هم قرآن راخلي په هغې باندې قسم کوي یو وایي چې ما وایس نه دی کړی او بل وایي چې نه تا وایس کړی دی د دواړو سره قرآن مجیدونه په لاس کې دي نو مونږ به یقین په کم یو باندې کوو زما عزتمندو مونږ به یقین په کم یو باندې کوو نو که چېرته مونږ د دې نه قلار شو د دې په ځای باندې لکه څرنګې چې د قرآن مجید خدمت دی تاسو هم کړی دی نور علما کرام هم لګیا دي د سوشل میډیا په پاڼه باندې او هر یو عالم چې کوم دی په خپل دایره کې دننه کار کوي که چېرته مونږ هم په سوشل میډیا باندې دا قدم اوچت کو او د دغې متنفره خبرو په ځای باندې او په یو بل باندې د الزام لګولو په ځای باندې چېرته چاته یو شرعي مسله ښکاره کړو چاته د قرآن مجید یو آیات صحیح کړو چاته د مانځه طریقه وښایو چاته د لمونځ الفاظ چې کوم دی هغه په سوشل میډیا باندې شیر کړو نو زما امید دی چې د دې نه به امت ته او د نبي کریم صلی الله علیه وسلم امت ته ډېر زیاته خیر ورسیږي په خلاف د دې باندې که مونږ راپاسو په یو بل پسې خبرې اترې کوو یو تغل بل تغل یو باندې تهمت بل په بل باندې تهمت یو په یو باندې الزام بل په بل باندې الزام په دې کې به یو چې کم دی نو هغه په حق بل په ناحق حقیقت دا دی نو په حقیقت کې مونږ چې کم دی قوم ته څه پیغام ورکوو قوم ته څه ښایو مونږ قوم ته څه سبق ورکوو چې زما د نبی کریم صلی الله علیه وسلم پټکي زما په سر باندې موجود دی زما سره چې کم دی په ما باندې د عالم دین نوم چې کم دی هغه پروت دی آیا په دې علماء کرامو کې به یو په حق بل په ناحق خو دې قوم ته څه سبق لاړو قوم دواړه چې کوم دی هغه د روزجن ګڼي وایي چې د یو سره هم په لاس کې قرآن مجید دی د بل سره هم په لاس کې قرآن مجید دی نو معذرت کوم ستاسو نه په خبرو کې رانه څه کمې کوتاهي شوی نو انشاءالله تاسو به معافي کوئ خو د دې خبرو نه هر عالم دین لا قلاریدل پکار دي داسې قسمه خبرې هغه په سوشل میډیا باندې نه راوستل چې د هغې نه قوم چې کوم دی هغه متنفره کیږي امت چې کوم دی هغه متنفره کیږي هسې خلک چې کوم دی د علما کرامو باندې بدظن دي په علما کرامو پسې چې کوم دی هغه معمولي خبرې کوي او فتنې چې کوم دی نه هغه پیدا کولو کوشش کوي نو که چېرته مونږ هغوی ته موقع په لاس باندې ورکړو نو دا به قوم سره خیرخواهي نه وي دا به د قوم سره خیانت وي ګورئ نو ټولو علما کرامو ته زما له طرف نه د عاجزانه درخواست دی چې داسې قسمه الفاظ داسې قسمه خبرې داسې قسمه تلفظ په ژبو باندې مه راولئ چې په هغې په وجه باندې عالم ته او د نبي کریم صلی الله علیه وسلم میراث خورو ته ګوته ونیولی شي او د هغې په وجه باندې او ستاسو په وجه باندې چېرته عالم دین بدنام نشي السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته